کوم چې دا 80 لک روپیه تاسو جمع کوئ د لپاره دا تاسو ته د کې د پی ټی ای سکیردار شته دا مې تم په کم سوچ جوائن ایو برکاتو صدیق افریدی خبر کوم او موجوده سره ټیم ډیر شارټ ته شارټ ویډیو وی موجوده ایم این اے ناصر مصادی صاحب او جناب هارون صفات صاحب ظاهر شاه صاحب را سره ولاړ دي د پی کے 75 میټینګ را غون شو د جناب ظاهر شاه صاحب په اجره کې دا غي په باره کې به تاسو نه پوښتنه کوو دا د سبا را کې را غونډو او س ویل غواړي شکریا بیسیکلی دا یو کال مخکې منګه د سربند پښتخرې د پاره یو فیډر کړي او چای کې تقریبا 5 کروڑ روپیا منګه جمع کړي وي او هغه باندې تقریبا د باډر روډ باندې کارم کمپلیټ شوی دی خو چې کله رنگ روډ ته راتله نو اوس چونکی زه آلریډي د پی ټی آی نه جمعیت کې شامل شوی ما نو د پی ټی آی س کونسلرانو او دلته کې نور مخالفین چې کوم کونسلرانو هغه په سوشل میډیا باندې او په مختلف ډپارټمنټ کې افسرانو سره پی ډی اے سره کېناسته چیرې او کوم ته دا یو قسم له امپریشن ورکولو چې دا فیډر منګه کړی دی دلته یو ایس ڈی او نوم بیاغشتو چې دا داغه په تاون سره شوی دی او دا د خلیل لپاره کړی دی خو بیسیکلی تاسو ته خبر درته چې دا سه غټي منسوبي وي نو اغا ضرور خبره چای کې عوامي نمائندگان ایم این اے ایم پی اے یا ناظمین چې کوم برکوټه هدا پوری نه غي د فند علاوه دا سيزونه نکيږي او دا د ډپارټمنټ یا د ډپارټمنټ د افسر د دې کې دمر پروجیکټ کې سرول نوي بهر هغه دا شی کې شکولو او زمونږ ټارګټ دا چې دا فیډر منګه دے مارچ اپریل تک کمپلیټ کو خو هغه دومره سوشل میډیا باندې دا شی وایرل کو چې هغه هغه شی هغه متنازع کو او کریډیټ دا غته غشتو اوس چونکی دا فیډر رنگ روډ طرف ته روته نو په هغه باندې پی ڈی اے والا ډپارټمنټ تا او اپډیټ دا لیکلو کې چیرې تاسو کله دا رنگ روډ باندې پولیس لګوي نو موږ ته به تاسو 80 لک روپیا جمع کوي به نو ما سره ډپارټمنټ والا رابطو کې چیرې جی تاسو موږ ته 80 لک روپیا راکې فیډر د پاره مزید چې موږ په هغه باندې کار شروع کو دلته کې چونکی کونسلران صاحبانو اغي دا ویل چې دا موږ کو نو ما ظاهر شاه صاحب دیتا دلته کې د پی کی 75 چې کوم زمنګ مرګری وو یا د دې علاقې کوم مرګرو اغي ته ما ویل چې دا کلیر کول غواړي چې زه 85 کروڑ روپیا خو زه اغه تیرې شوې خو کدا 80 لک روپیا زه ورکوم او دغه خلک کریډیټ اخلي نو بجای بدای چې هغه خلک دیو کې 80 لک دی ارینج کی ډپارټمنټ ته دی ورکی پی ڈی اے ته دی ورکی او زم د کلی د علاقې د طرف نه شکریا ادا کوم خو کنه 80 لک زما د فند نه زما د وجه نه کیږي او کریډیټ هغه اخلي نو ضرور خبره چې مونږ ټول سیاسي تانو سیاست د پر لګیایو او قوم د پر دا وکاو چې تاسو کومنګ لا اعتماد په مونږ کړو یا مونږ تاسو ووټ راکو یا اندته ووټ غواړو نو کم سه کم خلکو ته خو چې موږ تاسو په دې ټایم کې هغه تاسو کم مونږ باندې اعتماد او دغه خدمت او مونږ تاسو لک کړي دي کم چې دا 80 لک روپیه تاسو جمع کوي د پر دا تاسو ته د کې د پی ٹی آی سکیردار شته دا پی ٹی آی د پی ٹی آی اس کردار زکه نشته نه چې کم دا اوسم موجوده کم کارونه کوم د کوم د پی ٹی آی اس کردار نشته زکه چې ما سره موجوده ز چې کله مې نه ومه یا اوس د ایم ان ایم نو اغي سره اغه ټایم کې ما سره شوکت د سټی نو ارباب شیر علی ما سره خوا کې ایم ان ای د دې حلقې سره دا خسي ارباب پامیر تاسو وګورئ نه شوکت کارونه کوي افتتاح غانه کوي نه شیر علی کوي نو کده پی ٹی آی چې کم فند وو اغه څنګه چې شوکت او شیرالی سره نشته رنه د پی ٹی آی فند ما سره ختم شوه دی اوس چې کوم خپل منډه ترړه دی علاقې له سروړم نو دا زما خپل منډه ترړه د دفترونو دی او دا موږ د قوم د پاره منډه وو نو د ادارو نه فند رو باسو یا ساتي ز اکثر د خلکو تم دا ویم کا اغه ز د واپډې نه فند رو کاغذ د گیس نه رو باسم کاغذ د سین ڈبلیو یا د پبلک ہیلتھ نه نو اغه فند د ایم این اے ایم پی اے یا د کونسلر د کور نه روړي جیبا خدا د ایم این اے د ایم پی اے اغا منډوی او داغا اغا خدمت وی چاغه د قوم د پاره د ادارو نه فندونه روړي او د خلکو ته خپل حلقې ته خپل لکه مسائل حل کړي اوس خپل جمعیت پین ته س پیغام ورکې لکاغې ته سونه داسې ملګری چې یا پی ٹی آی ولا چې خپي یغي خپ ما زج کله پی ٹی آی کوم د الله فضل له د پی ٹی آی د مرګرو ما خپل حق پټرسو امر پلار کوسا داغي په مسایلو کې ما واغي لخپل حق ورکړی دي او هغه حق دي زما موایزنه دي د ما سره چکم په پیښور کې نور مې نیګانو اغي سره دیو کی کاغي نه مې بهتر داغي خدمت نې کړی نو ام نه په ما بیا غوتو چتول شي خو کنه ما داغي خدمت هم کړی دي اغي تما پورا پورا ټایم هم ورکړی دي نو زما په خیال د هاغي چې ما باندې کم حق او هغه مې کړی دي او بل د پاټه د عمران خان حق مې مدا کړی دي په عدم اعتماد کې په سخت وخت کې هغه ته ووټ ضرورت ما غلم ووټ ورکړی دي هغه ول
استعفا ورکما استعفا ورکړه ان شاء الله زه د دې علاقې د خلیل مومند د پښتو سیمه ده او ما چا نه ووټ راکړ ما سره خپل پښتو کړی ده اغه نه پس ضرور خبره ده چې د هر چا الیکشن یا د ووټ چې ما باندې کوم پورې وو اسمبلی کې اوس اغه نه دي اوس آزاد دی ما چې زه کومې پارٹی سره کېږم چا نه الیکشن چا نه سیاست کوم به حیثیت دما د پاکستانی آئینم دا حق راکړو زما دغم دی ما دې لپاره بهتر وګڼله چې زه د پی ٹی آئی سره زه مستقبل کې ما تلل نه غوښته یا دغې چې کوم منشور پالیسی یا د خدمت نه وه هغه ما بهتر وګڼه چېرې جمعیت داسې دي چې هغه زموږ د معاشرے زموږ د مذہب زموږ د کلچر نو هغې سره زموږ ذہن هم جوړ دی او زما په خیال د خدمت هم هم یو اخیری سوال بس پروګرام ختمو جمعیت هم په کم سوچ جوائن جمعیت ضرور خبر ده چونکہ زمنگ دا علاقے زمنگ دا خلقو چی سوچ دے زبا کا پی ٹی آئی سرا پسٹیج بانے وما نو ما با دا حاغی اغا منشور یا سسٹم نکولو صرف سو ارتا مازر سرا صرف بنگڑے یا ڈنگ ٹکور یا ناچ گانا دا سیاست نرے بار بار دروغ ویلے زا حاغا لیڈر ویل غوانا مچیرا کم از کم عمران خان منگتا پا 2018 کی دے قوم تا یو امید ورکڑو چی زبا دے قوم تبدیلی کو راولا د دې کوم زندگی حالات به بدلوم با کرپشن ادارې به په خپل خپل درو نه خو یو اداره نه و اپډ ټیک شو نه ګیس ټیک شو مخکې وو اوسم وو او نه په ادارو کې سکار او شو چې موږ یې چیرې د هغې په دې اداره باندې کول نه خان صاحب پاکستان سطح باندې داسې منصوبی پروجیکټ شروع کړي چې زه دا وایم چې دغه پروجیکټ منصوبو کمپلیټ کولو سره به زموږ را روان مستقبل کې زموږ اکانومي زموږ د نوجوان ته روزګار زموږ یو شی خان صاحب اوس هم چې د عدم اعتماد ووټ نه پس یو سٹیج باندې یو تقریر کې د ماته دا اوخی چې زما د دې قوم د 4 سال دا پروجیکټ دا منسوبي وي او ما دا د قوم ته ورکول غواړ خو صرف او صرف مخکې به دروغ او سازشونه او خبرې به کولې او اوسم کوي او زما په خیال د پاکستان کې داسې خلک پکار دي لیډر پکار دي چې اغاز زمنګ د دې قوم چې دا مسائل دي د حقي باندې زور وروړي نه کوي چې دا غل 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 چور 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 نو آی په څلور کالو کې د اغه غله خونټینګ کو نه ثابت ک او نه په ادارو کې اغه غلاګانې او غلطیانې رکاو کې نو زه ولې هغه سره بیا شم په 2018 کې مونږ دل زکه سات ور کړو چې دا ملک په ډېر بدحاله کې را روانو خو اغه اوم د په ادارو کې ما کنټینیو روان شو سوک دې ماته وي چې آیا مخکې به مونږ ته ګیس نه میلاوې دو په 2-4 سال کې مونږ ته ګیس میلاو شوی دی بلکه چې څه ګیس میلاوې دو هم ختم شو د بجلو حال زړه په زړه زمونږ دا باډه روډ دی په 10 ساله پی ٹی آئی حکومت کې چې مونږ ته یو باډه روډ د صوبې په دارالخلاف خلافه کې چې وزیر اعلی پروت دی او مونږ بار بار چیغې وو چې دا زمونږ حق دی چې یو روډ قدرې نه جوړیږي نو هغه سره به زه د مستقبل او د نوجوان څه د امید لرم چې دوی به مونږ ته روښانه مستقبل راکړي تمنا شکریہ جی جناب داو ناصر مسازی سے تربل پروگرام پورے در نغواڑم اجازت پلوئی اللہ سپارم والسلام